د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې د وی خبري ناشتي پر مهال د كورونې چارو وزارت له نشې توکسره د مبارزې موینیت او د زندانونو د چارو د سمونې ادارې سربېره له څلور نورو ادارو سره هم وګړلیکونه لاسلیک کړل چې موخه د تخنیکی او مسلکي زده کړو ته د ټولنې د محروم قشرو نو لاس رسای دی دا د دغې داری سرپرست غلامیدر شاهمد د زندانونو د چارو سمونی داری له چارواک سره د تړوند لاسلیک پر مهال ویل چې ل دې سره به ټول زندانیان ته چې خزي هم پکې شامل دي د تخنیکی حرفه یوز د کړو زمينه برابر شي شاهمد زیاتوی د بند مودیل پاترسول او روسټبا زندانیان د مسلکی او حرفوي انسانانو پتوګه وشاو له اقتصاد <applause> پلوه به پر زانبسیو ما شرایطی را فراهم خواهید کرد که زندانیان چه مرد و چه زن از آموزشهای مسلکی و حرفه ای بهرهمند شوند این آموزش ها نه تنها در دوران محبس به آن ها کمک خواهد کرد بلکه پس از آزادی نیز فرصتی را نیز فرصتی را برای کسب معیشت و بازگشت به جامعه را فراهم میکند پاور تو وحدت دا اداری او د کورونی او چار وزارت له نشئی توکسره د مبارزی موهینیت ترمنځ هم وکړه لاستیک شو چې پرمټ به هو غوږ د کسانو ته چې له بازارونو څخه رټول شوی دي هم د حرفه ایو مسلکي زده کړو زمينه برابر شي چارواکی ویل د دې سره به روغ د کسان ټولنه تا د یو کسبه کار پتو غوړاند شي چې د خپل کورنۍ د ګټي وټي راوړون کې بوي تفاهم نامه امروزی با وزارت داخله نشان از تعهد همه مسئولین دلسوز ما به باستوانی این افراد دارد. ما با ارائه آموزش های تخنیکی و مسلکی به متادین به آنها فرصت بیدهیم تا پس از ترک اعتیاد با امارت های جدید به جامعه برگردد. بلکه ما با ارائه آموزش های حرفه‌ای این برنامه نه تنها زندگی شخصی این افراد را تغییر می‌دهد بلکه تأثیرات مثبتی را در جامعه خواهد داشت. بلہ هکړه بیا د 160 نې زو روابط د تقویط په موخه د علومه اکیډمې او تخنیکی او مسلکي زده کړو د اداري ترمنځ وشوه چې موخه په اېلمي برخه کې همکاري ده په همدې حال کې د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې لافغان ملي بانک د افغانانو لپاره د هوษา ژوند پونمو سیسي او یو کورنی خصوصي بانک سره هم هکړه لاسلیک کړه چې موخه د یادو ادارو ترمنځ دوړخې زهمکاري یاد دو شوه